ورځ به په پل لاس بدلون غواړو تقدیر کوي هم بس به په پل لاس بدلون غواړو خپل وطن په غېږ کې زندگی او سکون غواړو زندگی او سکون غواړو زندگی او سکون غواړو زندگی او سکون غواړو کوي هم بس ته په لاس بدلون غواړو خپل وطن په غېږ کې زندگی او سکون غواړو زندگی او سکون غواړو زندگی او سکون غواړو زندگی او سکون غواړو تقدیر کوي هم بس ته په لاس بدلون غواړو خپل وطن په غېږ کې زندگی او سکون غواړو زندگی او سکون غواړو زندگی او سکون غواړو زندگی او سکون غواړو تقدیر کوي هم بس ته په لاس بدلون غواړو خپل وطن په غېږ کې زندگی او سکون غواړو زندگی او سکون غواړو زندگی او سکون غواړو زندگی او سکون غواړو کوي هم بس ته په لاس بدلون غواړو خپل وطن په غېږ کې زندگی او سکون غواړو زندگی او سکون غواړو زندگی